وآياته في نجوم السماء وفي الطير في جوه مصعدا هدى البينات بآي الكتاب. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحب البلاد إلى الله مساجدها. فدي حديث كي رسول الله صلى الله عليه وسلم دا خبر بيان كرده چي فطول مزكو كي الله رب العالمين تا خوشم زكا آغا هغم زكا دا چي آغا فراغا باندي مسجد جوڑ سوي، او دا غسي پټول مساجدو کې د ټولو افضل مساجد هغه درې مسجدونه دي، چې هغه یو مسجد حرام په مکه مکرمه کې، او دا غسي بیا پر دوم نمبر باندې مسجد نبوي په مدینه منوره کې، او دا غسي بیا پر دریم نمبر باندې مسجد بیت المقدس په چې فلسطین کې دي. دا درې مساجد دی په دې کې عبادت کول، المنس کول، د ډیر فضیلت لري. او رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې فضیلت په مختلفو احادیثو کې بیان کړی دی. جابر ابن عبد الله رضی الله عنه فرمایي چې وای رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې صلاة فی مسجدی هذا افضل من الف صلاة فیما سواه. په مسجد نبوي کې د یو لمانځه ثواب او اجر انسان ته هغه دونه ملاویږي کله دې چې په بل مسجد کې زر لمانځونه وکړل. او دغسې په مسجد حرام کې مکه کې د کعبې والا کم مسجد چې دی په هغه کې د یو لمانځه ثواب او اجر دونه عظیم دی کله انسان چې یو لک لمانځونه په بل مسجد کې ادا کړل. او دغسې په بیت المقدس په مسجد کې چې څوک یو لمونځ وکړي کله ګواکې چې د 1500 لمونځونه په بل مسجد کې ادا کړل. دغسې په اسلام کې هغه مساجد چې په هغه کې لمونځ کول ډیر فضیلت لري هغه مسجد قباء دی چې په مدینه منوره کې دی. په دې باب کې ډیر احادیث راغلي دي. سهل ابن حنيف رضي الله عنه حديثتي دي فرمايتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من تطهر في بيته ثم أتى مسجد قباء. ويهغى إنسان شغى دا مسجد ترازي مسجد قباء أو دا أو دستا ذكري بخبل كوركي أو فصلى فيه صلاة نودي بها په مسجد قباء کې لمونځ ادا کی، د دې ثواب به څنګه، د دې به څونه عظیم اجر او ثواب. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: وکان له کاجر عمره. دې ته دونه ثواب ملاویږي کله ګواکې د چې عمره ادا کړل. دا حدیث په سنن ابن ماجه کې دی او صحیح حدیث دی. دغسې سهل ابن حنیف رضی الله عنه په یو بل حدیث کې فرمایي شوي: من خرج حتى يأتي هذا المسجد مسجد قباء فصلى فيه كان له عدل عمرة. ويسوق شدي مسجد قباء تراسي أو بيا بديك المنزوكي ندت دا عمره ثواب ملاويج. دام سي حديثي بسنن نسائي موجود دي. دا غسي دا أسيد بن زهير رضي الله عنه حديثي باكيوم دا دي صلاة في مسجد قباء كعمرة. دا حديث في سنن ابن ماجه كي موجود دي. دا غسي دا مسجد قباء فزيلت دامو كلا سنة شد عبد الله بن عمر رضي الله عنه حديثي شي رسول الله صلى الله عليه وسلم با دا هري هفته بورز باندي دي مسجد قباء تراتلي. کمو ګورو د مسجد قباء او د مسجد نبوي په مابینس کې تقریبا د 2 کیلومترو فاصله ده. نو بیا به هم نبی علیه السلام هر هفته هغه براتلی
وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأتي مسجد قباء راكبا وماشيا فيصلي فيه ركعتين. أو دغسي دا عامر بن سعد دي فرماي شي سمعنا سعد بن أبي وقاص شي دا يولير مشهور صحابي دي ويمر دس دا خبر وارد شي دا ويلا فرمايلا شي لأن أصلي في مسجد قباء أحب إلي من أن أصلي في مسجد بيت المقدس. وسعد بن أبي وقاص رضي الله عنه شي دير جليل القدر صحابي دي ويدب دا فرمايلا شي زب مسجد قباء كالمنز وكم دا ما تدردي دير خوش دا بدي مسجد قباء كالمنز كوالز ما دير خوش دي دردي شي زب بيت المقدس كي زلمونز أداكم. دا حديث دام په مستدرك حاكم كي موجود دي أو صحيح حديث دي. وس چې کوم وخت یو حاجی هغه یا یو مسلمان ته الله رب العالمین دا توفیق ورکي چې دی مکې ته ولاړ سي مدینه ته ولاړ سي نو په کار دا ده چې دی دغه مساجد چې په هغه کې د عبادت کولو ډیر فضیلت راغلی دی په دې کې د عباداتو د فرضي عباداتو د نفلي عباداتو خاص اهتمام وکي او دا غسی په ځینی ځایو کې د لمانځه د ادا کولو سمانه راغلې ده. په دې باب کې د ابو سعید الخدري رضی الله عنه حدیث دی. دی فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې الارض كلها مسجد الا المقبره والحمام. وای په ټوله مځکو کې انسان لمونځ ادا کولای سي مګر په دوو ځایو کې دی لمونځ نسي ادا کولای یو مقبره ده او بل حمام دی. او دا حدیث صحیح ابن حبان کې موجود دی. او دغسې چې کوم وخت موږ د مساجدو د فضیلت او د هغه مځکو باندې د عبادت د ادا کولو فضیلت چې هغه کې عبادت کول الله ته ډیر خوښ دی اوس به راسو چې په دې مسجد کې څوک کم کم هغه عبادات کولای سي د لمانځه سما سوا چې په هغه باندې انسان ته ډیر فضیلت حاصلیږي. په دې عباداتو کې اول چې دی اذان کول. مؤذن چې یو انسان ته الله رب العالمین دا سعادت نصیب کړي چې دی د یو مسجد مؤذن وي نو دا ډیر عظیم فضیلت والا عبادت دی. په دې باب کې ډیر احادیث راغلي دي. اول حدیث هغه د ابي هريره رضی الله عنه حدیث دی. دی فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې لو يعلم الناس ما في النداء والصف الاول لاستهموا عليه. او دا غسي په بل حدیث کې په نور الفاظ باندې دا حدیث راغلی دی. هغه کې فرمایي چې ویلو يعلم الناس ما في الاذان والصف الاول ثم لم يجدوا الا ان يستهموا عليه لاستهموا عليه. دا حدیث متفق عليه حدیث دی بخاري او مسلم کې دا حدیث موجود دی. نبی عليه السلام فرمایي وای کچیر دا خلق په دې فضیلت باندې خبر سي چې اذان څونه فضیلت لري په اول صف کې درېدل څونه فضیلت والا عبادت دی او بیا اذان کولو دپاره ډیر خلک تیار سي ځکه چې د اذان او د اول صف فضیلت خلکو ته معلوم سي نو بیا به ډیر خلک دې ته تیار سي چې زه اذان کوم بل وای زه اذان کوم بل وای زه اذان کوم. او دا غس پر اول صف باندې په مسجد کې په اول صف کې بزای نه وای دا غس په هغه عبادتو کې چې هغه د مسجد سره متعلق دي هغه اذان کول دي. د اذان کولو ډیر زیات فضایل په احادیث کې راغلي دي. په دې باب کې یو څو احادیث زستا سو مخ کې بیانول غواړم. اول حدیث یې هغه د ابو هريره رضی الله عنه حدیث دی چې دی فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مو فرمایل لو يعلم الناس ما في الاذان والصف الاول ثم لم يجدوا الا ان يستهموا عليه لاستهموا.
وای کچیر دا خلق د اذان کولو په فضیلت باندې خبر سی او دا غسی په اول صف کی په جماعت سره د منځ په فضیلت باندې خبر سی نو بیا به د دې اذان او په اول صف کې درېدل دا به په قرآ اندازې باندې وای مطلب دا چې ډیر خلق به وای او پر دې خبره به جنجال سره کولای چې یو وای زه اذان کوم بل وای زه اذان کوم یو وای چې زه اول راغلی یم په اول صف کې زه درېږم بل وای زه درېږم کچیرې دی د دې په فضیلت باندې خبر سي دا حدیث په صحیح بخاری او صحیح مسلم کې موجود دی او دا رسی دا اذان کولو بل فضیلت دا معاویه ابن ابی سفیان رضی الله عنه په حدیث کې دی فرمایي سمعت رسول الله صلی الله علیه وسلم المؤذنون اطول الناس اعناقا يوم القيامه واذا قیامت په ورځ باندې با الله رب العالمین هغه انسان ته دا سعادت ورکی چې هغه په دنیا کې اذانونه کول چې دا هغه د د غاړه به لوړی او دی به عزت والای د قیامت په ورځ باندې الله رب العالمین د دې انسانانو مرتبه او مقام ور لوړی چې هغه په دنیا کې دی اذانونه کول او دا حدیث چې دی دام په صحیح مسلم کې دا حدیث موجود دی دا غسی د ابو سعید الخدری رضی الله عنه حدیث دی فرمایي سمعت رسول الله صلی الله علیه وسلم یقول لا يسمع صوته شجر ولا مدر ولا حجر ولا جن ولا انس الا شهد له واذا قامت بورز باندې با هر هغه دبر هر هغه درخت هر هغه انسان هر هغه جنی چې په دنیا کې د د اواز د اذان او ریدلې د د پاره به گواهی ورکي او دا غسی په دې باب کې نورم ډیر احادیث راغلي دي او د دې ټولو احادیث خلاصه دا ده چې انسان په کار دا ده چې الله رب العالمین د ته یو فرصت ورکړي چې دی اذان وکي نو په کار دا ده چې دی دا په ډیر خوشحالي باندې او په ډیر سعادت باندې دا وظیفه هغه قبول کړي دا غسی رسول الله صلی الله علیه وسلم دیتا دعا هم کړی د مغفرت فرمایي چې اللهم اغفر للمؤذنین کم انسانان چې اذانونه کوي د دې ګناهونه ورته معاف کړي او دا غسی کم عبادات چې هغه د انسان د لمانځه سره تعلق لري او دا هغه ډیر فضیلت راغلی دی په هغه باب کې د سلمان فارسی رضی الله عنه دا حدیث دی فرمایي چې قال رسول الله صلی الله علیه وسلم اذا كان الرجل بارض قي فحانت الصلاه فليتوضا وایي یو انسان په داسې مزکه کې چې هغه په سارا کې او د ابادی او د شار سلیری او په دا وخت کې پر ده باندې د لمانځه وخت را داخل سي نو دی د اودس تازه کي که چیرې د اوداسه دپاره اوبه نه وې نو بیا دی تیمبوم وکړي او بیا فان اقام صلى معه ملکاه نو وایي که چیرې دی لمونځ وکړي نو د هر انسان سره چې کومې دوې فرشتې مقررې دي هغه به هم د ده سره درېږي او د هغه سره دا لمونځ کوي وإن أذن وأقام صلى خلفه من جنود الله ما لا يرى طرفه أو كثير دي يوازي أو بيام أذان موكي أو بيا إقامة موكي أو بيا برمان زبان دي ودريج نود الله رب العالمين جنود داس لشكرونا أغبى بدبسي دريج أو ددشاتب المنسكي او دا حدیث په مصنف عبد الرزاق موجود دی او شیخ البانی رحمه الله دی دا صحیح حدیث ویل دی او دا غسی په دې باب کې ډیر زیات حدیث راغلی دی چې یو انسان هغه په سارا کې یا په غره کې یا دی د بازار و د کلو سلیری او په دا وخت کې
پر ده باندې د لمانځه وخت را داخل سي نو په کار دا ده چې دی بیا هم هغه اذان وکړي او اقامت وکړي او لمونځ وکړي. د دې باب کې د عقبه ابن عامر رضی الله عنه حدیث راغلی دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې د الله رب العالمین هغه بنده ډیر خوښ دی چې هغه د غره پر سر باندې او بیا د اذان وکي او بیا د اقامت وکي او بیا د لمونځ وکي. نو الله رب العالمین خپل فرشتو ته مخاطب کیږي او هغه ته فرمایي چې انظروا الى عبدي هذا يؤذن ويقيم للصلاه يخاف مني ويتوغري د زما د بنده په دې غرو کې یوازې ولاړ او اذان وکي اقامت وکي لمونځ وکي څه د پاره په دې غرو کې خدای ا اسوق د نوینزما سره علاوه دا د دې لپاره چې د زما سبيريج يخاف مني. نو الله رب العالمين فرشتو ته فرمایي هغه ته مخاطب کیږي و اي فرشتو تس گوا و سيږي چې قد غفرت لعبدي ما دا بندته مغفرت وکي د ګناهونه ما د ته معاف کړل و ادخلته الجنه او د په بارک ما دا فیصله وکړه چې به جنت ته داخلي شي. قسم المنسدي اغا چی په جماعت سره ادا سي اغه ډیر فضیلت لري او چی یو منس په جماعت سره ادا سي اغه ووش درجه ثواب انسان ته ملاويش. یا په ځینی روایت کې دام راغلی دي چې 25 درجه اغه اضافي ثواب اغه انسان ته ملاويږي کچیر دا غل منس دی یوازې وکي او په کور کې وکي او بين جماعت اداكي. حديث ابو سعيد الخدري رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم وفرمان الصلاة في جماعة تعدل 25 صلاة فإذا صلاها في فلات فأتم ركوعها وسجودها بلغت 50 صلاة. وكيو إنسان بجماعت سر المنزع داكي ندت د 25 درجاتو د منزو ثواب ملاويش ګواکې د 25 وار المنز وکي په هغه نسبت باندې کچیر دغه فرض المنز دی یوازې بل جماعت ادا کی. او دغه سي چې کوم وخت انسان اذان اوري نو د په باره کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دته په کار داده چې دی د مؤذن سره هغه کلمات هغه ورسره دوراو کی او هغه کلمات هغه ورسره وای. مثال کې طور پر مؤذن وای چې الله اکبر الله اکبر نو چې څوک د اذان اوري په کار داده چې هغه الله اکبر الله اکبر ورسره وای او دغس دا نور اذان. عمرو بن العاص رضی الله عنه حدیث راغلی دی رسول الله صلى الله عليه وسلم دي ويشوي فرمان إذا سمعتم المؤذن فقولوا مثل ما يقول. كم وقت تاسو مؤذن أغا دا أغا أزان أوري نو تاسم أغا كلمات ورسرواس كم كلمات أغا واي كم وقت أزان فارغسي أو أزان وسي ثم صلوا علي بيا برما باندي درود سلام واس اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. فإنه من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها عشرا. وكم إنسان شي نبي عليه السلام فرماي وكم إنسان برما باندي يوارد رد سلام واي الله رب العالمين ببرد باندي لس وارد رد سلام واي أو بيا درود سلام بعد بيا دا أذان دعاء تاسي وكي چه اللهم رب هذه الدعوة أو دا دي چه كما مشروع دعاء دا چه دا باركي مستقل أحاديث رازي أغا دعاء واس ويدا دي فايدة بچي ويچه كم إنسان زما شفاعت وغاري دا قيامت فورز باندي وي فمن سأل لي الوسيلة حلت له الشفاعة وي كم إنسان چه دا زما شفاعت اغواړي نو الله رب العالمين به د قیامت په ورځ باندې هغه ته زما شفاعت ورته اسانه کړي او هغه ته به زه بیا شفاعت کوم. نو دا
په دې حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه دا خبره په ډیر وضاحت او صراحت باندې بیان کړی ده چې یو معمولی عبادت دی د اذان بعد دعا کول درود و سلام او د دې بعد بیا مسنون کومه دعا چې راغلې ده د دې ډیر عظیمه فایده هغه انسان ته رسیږي بلکې که موږ دا وګورو په دې باب کې پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې درود و سلام ویل هغه یوازې د اذان بعد سره خاص نه دی بلکې په عام وختو کې انسان هغه درود و سلام ویلی سي او پر رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې ډیر زیات فضیلتونه بیان کړي دي چې هغه به انشاءالله د پروګرام په راروانه برخه کې زه ستاسو مخکې بیانوم هذا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وآياته في نجوم السماء وفي الطير في جوه مصعدا هدى البينات بآي الكتاب.